د چا تاج زرین په سر تر ملا خنجر وي، د چا پنډ په سر په ملا ټومبلې لور. بسم الله الرحمن الرحیم. راضی چې رحمان بابا د نصیحت سو خبرې وولو. پس لمرګه که څوک ارت غواړي خپل ګور، که حق وایم همره ارت دی بویا کور. تر ځان زیاته کمه چار څه په کار نه ده، ځان په لیش کړه چې دې سو دې اوږد سور. مطلب دا چې ځان په لیش کړه، ځان وګوره چې ستا سوربوالی څونه دی، د هغې مطابق کار کوه. مطلب خپل صادر سره خپې غځوه. چې جامه د چا کوتا شي یا اوږده شي، ورکاو شي هنرمند لره پیغور. او هر سړی چې په حساب کې تیرو بیر شي، ملامت پرې وایه کیږي لور په لور. چې لایق د ملامت او د تهمت شي، زی لري که بی عزت شي هم سرتور. او چې عزت حرمت نه وي په جهان کې، هغه هسې ژوندون وسوزه په اور. بی عزت سړی بخوخ د هیچا نه وي، مګر هسې بی عزت دي ځینې نور. خپل مجلس تر جمله مجلس خوښ وي، په هر ځای چې سره جمع شي خونسور. خونسور شرابیان هر هم جنس د خپل هم جنس سره جوړوي. زیب که هره کشیده په خپل انزور. مطلب یې دا چې سړی د خپلې برابرۍ والا خلکو سره ناسته پاسته باندې ښکاري، او زیب که هره کشیده یعنې خوند کوي هر ګل په خپل انزور په خپل ځای باندې په خپله نخه باندې. نابینا په خپله سیمه کې بناوي، بنایان په پردي ملک شي کر وکور. او درست صورت د یوه نوک په درد دردمن شي، وران شي خار د یوه سړي په تور. چې یو غاښ په خوله کې دوړن شي یا وځي، درسته خوله پرې بدنما شي هره ګور. یو سړی چې په کوړمه کې د چا بد شي، واړه بچی که پنځه وي که سلور. یعنی په خاندان کې چې یو سړی هم بچ شي، هغه ټول خاندان پې شرمیږي. بد کردار زوی پیدا مشله موره، هوپته کاندي ناموس د پلار او مور. یعنی د بد کردار زوی د لاسه د مور پلار عزت تار تار شي. هر څوک خپله خوشنودي له خدایه غواړي، بار یې نشي دغه کار په زر و زور. خدای په خپل قدرت څوک لوی او څوک هلک کړو، نه چې هر یو خال ډیلی شي یا لاهور. مطلب دا چې الله تعالی چاله غټ منصب ورکړی دی، چاله ورکوټی منصب ورکړی دی. نه هر یو خار ډیلی کېدی شي او نه لاهور. هغه وخت سره ډیلی او لاهور ډېر غټ ښارونه. نو هر یو خار وي نه ډیلی کېدی شي او نه لاهور. یعنی الله تعالی که چاته مرتبه یا منصب ورکړی، نو دا د هغه کار دی، باقي په دې خفه کېده نه دي پکار. او د چا تاج زرین په سر تر ملا خنجر وي، د چا پنډ په سر په ملا ټومبلې لور. یعنی چا د سرو زرو تاج په سر وي او خنجر یې غاړې ته اچولی اوچته مرتبه وي، او چا پنډ په سر کړی وي او شاته لور اچولی. دا نه چې ګنې هر سړی دی بادشاه وي، او د هر سړی خپل خپل کار دی. بس څوک بادشاه وي څوک به دا کارونه کوي. مطلب د دې شعر دا دی، که تا نه څوک ښه وي نو هغه سره کینه بغض مه کوه. دا د الله تعالی ورکړه ده، هر چاته خپل خپل کار په حواله کړی دی، او هر سړي له خپله خپله مرتبه ورکړې ده. څوک په اس د پاسه سور وي توغ د وړاندې، څوک ګیرکلي ګرځاوه شي په خره سور. یعنی الله تعالی چاله اسونه ورکړي او چاله خره ورکړي دي. مطلب څوک مالدار پیدا کړي، څوک غریبانان پیدا کړي دي، او چاله چې څه ورکړي دي په هغې قناعت پکار دی، صبر پکار دی. الله په ورکړه باندې ناشکري نه ده پکار. د ټنګو پورونه هر څوک وبلکان دي، بخت هیچا ورکړی نه دی چاله پور. د ټنګو پورونه یعنی یو پخوانی قدیمي روپۍ ده چې وي دا هر چا سره وي، خو دا والا بخت نه دی ورکړی چې ته یعنی بس د ناستې مو بخت پر رسی. محنت پکار دی. اے رحمانه د خدای نوم بچا وانغس، که د خدای چاری په پلار شو یا په مور.
اخیره کې وای چې د الله تعالی نوم هم چا نه وي اغستې کدا په بل چا وي، مطلب د عبادت تا چا په بل چا باندې کولی چې زه زما برخه عبادت وکړم، بس د خدای پاک نوم بیا چا نه اغستې، هر سړي به خپل کار بل ته په حواله کولو.